لحظه دا موټر ولې ودرېد یا نه پوهېږم ډاکټره مخکې کومه ستونزه نه وه نازه بانټ خلاص کړه هلته کومه خبره نشته تیل خلاص شوي دي تا څه ډول یوه انسانه یې څوک خپل موټر بې تیلو زغلوي تیل مې پکې اچولي ول خو ټانکۍ سوري شوې ده کېدای شي چې په نښته کې په ګولۍ سوري شوي وي موټر زموږ نه لاړه مه خفه کېږه مشه ورپسې مه ګرځه اوس نړۍ ډېر پرمختګ کړی د جیب تلیفون په نامه یو څه جوړ شوی ما سره نشه ډاکټره والله چې ما سره هم نشته مشه نازا دننه یې وګوره هلته خو نشته که نه څنګه نشته ما خو همهلته ایښی و کېدای شي چې هېر کړی مې وي ډاکټره سام کار مې ونه کړه باید وخت مې نه وضای کړ تا هېڅ اندېښنه مه کوه مشه موږ بېرته ولسوالۍ ته نه ځو ځو کله چې ولسوالۍ ته لاړو له هغه ځای نه بیا ورسره اړیکه ونیسه کله چې هغې ستا غږ به اورېده په منډه منډه به بېرته دلته راشې هغه ځلی چې هر څوک دي زه یې ژوندی نه پرېږدم پوهېږم چې ضرور هېڅکله تا نه شم لیدلی خدای په امان سرداره تر اوسه نه دي راغلي زړه مې په تنګ شو دلته کوم فلم نشته په دې سي ډي والې شیان لیکل شوی دی هغه پورې سړه لري چې راځي راځي شي دلته به خپله سزا هرومرو ګوري دغه ترک عسکر چې په خپله ګناه یې اقرار کړی وژل کېږي هر څه مې چې کړي خپل هېواد لپاره مې کړي پښېمانه نه یم سردار قومندان ته خبر ورکړي چې زما لپاره فاتحه واخلي خدایا دا سره څه کړی دا دروغ دی دا څه نشي کېدلی دا دروغ دی نشي کېدلی خدایا شاهین یې وژلی دی اصلي مې ګوره لکه چې ودی لیده څه مې چې ولیدل هغه رښتیا د سردار وروره شاهین ووژل شو خیر دی رښتیا ووایې ډېره بښنه غواړم اصلی کله چې موږ راغلو تاته مو ویل چې شاهین وژل شوی خو جرات مو ونه شو کړی اصلی شاهین شهید شوی اړتیا ده چې دا ومنل شي او د همدې له مخې چلند وشي په ژړا او چرو سره موږ باید شهید نه رامنه کړو داسې ډول یوه لوبه ده لومړی مې وویل چې هغه خاین دی وروسته مې وویل چې اتل دی اوس وایي چې هغه به وژل شو زه کوم یوه خبره قبول نه کړم وروره اصلی ته مو د شاهین د وژل کېدلو خبر په اسانۍ ورکړه ته هم زلال ورینداره یوازې مه پرېږده زه لاړ شه
نظر په لومړنیو معلوماتو سره هغه موټر چې سیند ته لوېدلی و په هغه کې لس تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی. اته تنه په اوبو کې ورک شوي دي او د ورکو شوو کسانو په منځ کې یوه هم یاسمین دینیز ده. دا یاسمین ده. پدې اړه د نورو جزئیاتو لپاره له موږ سره پاتې شئ. داسې نشي کېدای. خلاصه که دروازه زرکه و خلاصه که آقا دا امیلی دلا داری گرانی اصلی دروازه خلاصه که دلده یوازه مکنه دیمانی را اوزا اوپا پاره بپریک دی اصلی خور جانی رازه نشبه نمگزره دیره که ولی ما پارا منه پرگدهی زرکه و خوری رازه لمنسره لارشه گرانه ازرکه و رازه لمنسره لارشه تاسه نپوهی گی تینه کافه و رازه اغاله مرگ خبره شوم اغا و رازه هم رشوم روسه بیا خبره شوم چه اغا جوانده ده خود ترانگه رو سره ده زرده مات شو روسه بیا خبره شوم چه اغا پتا دنده لری دینه خوشحاله شوم اوس می پخپل سرگو ولی ده چه اغا وجل شوی زد شاین کشده نوام لاغه سره مواده کوه اغا لمانه هر چه پرد کرل اغا حق ندلو ده چه ما سره دسی وکی زل دیران دکنه نه لیوانه شوام ده چه دولیو کرده تز ما پا حالت پوهیده لشی دکتره سابرو که گرانه چهار دازه سابرو که دکتره هغا خوارکی دیره زوریگی منگ لاغی سرم رستنوشو که ولی هغی سره یوازی یو کس مرسته کولیشی اغام یوسف دی بس تینور بس اصلی زلطا سر مینه لرم شاهینه چرته ای؟ اصلی شاهینه ما یوازی مپرگ ده زنه ایمر شوی اصلی زلطا سر مینه لرم اصلی زنه ایم مرشوه شاهینه زلطا سر مینه لرم اصلی شاهینه مزا شاهینه شاهینه تا چرده ای شاهینه تا سره دیره مینه لرم دیره مینه لرم دیره مینه لرم شاهینه سنگه ای زن می دیر سوزیگی خاکی گندخ نمکوه ده تو مچنه نیست نگولی رو تلیوه خدا چه ها غرازیر پتا لدیر نگدی ندازو که انو بارو توی تو وسازه ولی کما پیچگاری چه تارا کرده و ها غز ما حالت خراب که نوره نم مزاره وی تاسو وکرل دیجلی خو ها غی پیچگاری ساد از رزاره بان کم کرل ده ها غی پیچگاری لامالا طولو فکر وکه چه تمر شویی
چیرته یو؟ بس مساکیو شاهینه اندیخنا مگاو پا تا بس ونشی آقا نیول شوی کسان سنگ شول لومره بریدمن مو بجل شو او روستا ایو ترکس کر راغی اندیر تک رسده و اکم پیتا بابر باد که اتا حیری و باشه اما هم نه غصرم رسه وکره غوختلی چه ما هم لزن سر بوزی خو مانو شکا ولی چه تا دلتا پریدم حقا ز سلا پر پاتی شما شاهینه او روستا بیا تا حیری زیر زبو بیشتلم تو خو خواهی کنه؟ او روستا بیا پوهاشم چه هاگه از که تهرا ده هاگه کسان واجلی ده هاگه از کرنوم سردار و اتا هاگه پیجنی؟ هاگه از ما قماندان ده نور ور سر سوگنو و اصلا داکتر سامده سردار قماندان زما پختنه و نکره؟ نه انسانومی همانه خیستم زما پختنه ولی وکی هاگو زما دو وجلو خبر خبر کرده هاگوی فکر کوی چیز مر شوهایه ریختی آوائی طول فکر کوی چیز مر شوهایه ده اصلی جوان می بیا خراب کل خواره که اصلا خدای پو هیگه چی هاگه بس حالا کوی زرکاوی آجل یا بلا دولا ده هم راشی سامدا سلطا سر مینالرم سردارا ده دی خبری ساس می وکا زنور لار ده سر فدنشم کولای تا گوت مزه بیرتا خپل سیختن دست پارم سو خوانم جره تا سر یو زیبو سم سردارا تولش پا من دلتا پتا ما پاتش بو خو یاسمینم تر اوسه نه ده پیدا کړی ما خفه کېږی یاسمین نه ده مړه شوی اوبو کې ورکه شوی ده هرومرو له یو ځای نه پیدا کېږي په نږدې وخت کې به د هغې د ژغورېدلو خبر واورو اصلی تا ولی دلتا راغلی یوسفا حسی منی دی ویلی چلا تاثر امینی لارم ملگر خو راز که پا بالنی او بعد او راز که پرتل بالنی رازی ستار اختنای ملگر او دوست دهی ام اصلی سوکت چاندیخ نکوی چور سر امینی لاری لسوریه نچی راغلی یا مانی لی دلی ما یو بلا دنده وخستا پوهیگم اصلی تلکا چه ما تاری یوسفا تو خو پوهیگ چه زل اردو سر کار کفم د خپلو ناروغانو په اړه معلومات راټولوم خرابه شپه دې تېره کړې ده حالت دې خراب دی ډېره ځورېدلې یې څه خبره ده اصلې کولی شي چې ما ته یې ووایې شاهین وژل شوه یوسفا ښکاره ده چې ته خبر یې زلال تا ته هر څه ویلي دي زلال ستا ملګرې ده او یوه ښه ښځه ده هغه چې څه کوي ستا د ښه والي لپاره یې کوي له ما سره کار مه لره
اصلي يا وشيبا اصلي لما سره كارملارا خوشي ميكا زتانا شمبري خودلاي دي حالات دي وګورا حالات دي خراب دي شاهين برتل درنا تا ته نور سن شي در کفلاي ستا جوان تبا کوي اتا واشني شاهين داسه کس نه دي يوسفا دي هغه پړه ته داسه خبر نه شي کولاي رازا كينا زل تا سره مين لرم او په دي حالت دي نشم لیدلاي ما ته اجازه راکړه چې تا له دې حالت نه وژغورم موږ هڅه وکړه یوسفا تا هڅه وکړه چې زما درملنه وکړې خو ونه شوه زه په اسانۍ سره ماتې نه منم دا چې زه ستا معالج ډاکټر یم په ورته وخت کې غواړم چې ستا خاوند هم شم ته څه ویل غواړې سمدلاسه واده کوو اصلې زه له تا سره ژمنه کوم چې ټول ژوند ته به دې خوشحاله وساتم تل به دې خوشحاله وساتم له ما سره به یې خوشحاله ژوند ولرې زو هفته دی پتا مایم اصلی اصلی مهربانی وکی جنرال صاحب پختنه وکړه راغلم چې تا بوزم سمد زمې جامې بدلوم بیرته راځم زه موټر کې پتا ما کېږم سمد اما سره وعده کوي اصلی روسته به خبرې کوو یوسفا دا دې نه په معنا ده نه پوهېږم زه هم غواړم چې واده وکم خو ما ته لږ وخت راکړه شاهین شاهین نوی شی چې وای زه به دې تل خوشحاله وساتم اصلي شاهینا زه دې ولې پریښودلم ستړی شوم دا زه د سازمان په کنټرول کې نه دی د جمال کسان موږ دلته نشي پیدا کولی پوله دې هغې ته پېښه تا ده کله چې د پولې نه تېر شو هلته زموږ کور دی هلته ځانونه پټوو پلار د سازمان ته زموږ خبر ورکوي پلار به مې موږ ونه ګورې شاهین اندېښنه مه کوه غواړم چې ولسوالۍ ته لاړ شم اصله ووینم سردار روغه ټلویزیون کول کا ماشا که زه په وخت سره د موټرو هډې ته تللی وای نو داسې به نه کېدل ډاکټره یو بل کسې هم ژوندی پیدا کړی انشاءالله چې یاسمین به هم ژوندی پیدا کړي سردار وروره اخه زه ته لاړه شه ما ته چای راوړه مشر ته همدې خوړلو سره راوړه سمه ده سمه ده د اصلي حالت څنګه دی ډاکټره اصلا کوچنی کوچنی ماشومان راټولوي د وسلو کارولو ته ښیي او بیا هغه ماشومان د جنګ سیمې ته لیږي داسې ولې کوي غواړي چې د دوو ملتونو په منځ کې فتنه خوره کړي هغوی یو بل سره په دښمنۍ واچوي په داسې یو حالت کې هر ځای کې چې کوم کس مړ کیږي هغه د سولې په خبرو بده اغیزه کوي حسن هم د سازمان او د هغه د بهرنیو ملاتړ کوونکو غوښتنه همدا ده هر څومره چې وینه تویه شي هماغومره جنګ پرمختګ کوي هر څومره چې کرکه خورېږي هماغومره له سولې نه واټن رامنځته کیږي
هغه به شرفان له همدې ځای نه تېرېږي. ته ډډه یې د استخباراتو له مخې همداسې ده. قومندانې وړاندې مخامخ سوره روان دي. شاهین دی زه هر ځای کې شاهین وینم. را روان دي په لاره کې دي. دا رزیلان د بشیر کسان دي. دا بشیر څوک دی؟ یو رزیل انسان دی. ماشومان تختوي سوریه ته لیږي په بدل کې له سازمان نه پیسې اخلي. دا چې هغه داسې رزالت کوي نو ولې نه وژنئ؟ د بشیر وژل دومره اسانه خبره نه ده. تېره ورځ مو ایسار کړ، زه یې ټپي کړم، خپل وتښتېده. د همدې له امله جنرال زما پر ځای د دې عملیاتو مسؤلیت تاته درکړ. هلکانو، پرته له دې چې ماشومان ته زیان ورسیږي هغوی ختم کړئ. صبر وکړئ، زه یې غم خورم، تاسو کار مه لرئ. زر کوئ زر کوئ، وخت له لاسه مه ورکوئ، زر کوئ. بیڑا وکی آلا نو پاچے گا پاچے گا لوگ باید پولیتا ورسی زرکاو پاچے گا زرکاو مخکشا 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 اور از مو پا خیر رونو تنو تو کیا زه خبر آشم چی تاس ماشمان تکتاوی پس از مانی پلوری تا تاوی مرانی مرازا کانونو پا دی سار دیوالا پوشوی زتی رشا مخکی مرازا رزیل زتا زرکوه وصله تا لاس ورندی که چه پده سر دی و بله مردار دی کم سامان وصله پریدم سامان ده ماشومانو بس ده یارا موسی جلی ان شاء الله په بشیر دې هم زور رسیږي. تا اندېښنه مه کوه، هغه رزیل بشیر ته هم خپل حد ورښایم. سمه ده، زه پرې کار کوم. عاجل امنیتي څنګه ده؟ شکایت مو څه دی؟ دلته جنایت شوی، را ورسیږئ. زر خپله پته راکئ، همدا اوس زه امنیتي ډلې ته خبر ورکوم. مور مې په چاړه وهل شوې، را ورسیږئ. چا په چاړه وهلې ده پوهېږې؟ وروره، په موږ یې برید کړی. آرام اوسه خورې، پته دې ووایه. یو سره شپږ پنځوس امنیتي څنګه ده؟ ستونزه مو څه ده؟ زه د چارډک د کلي مشر یم. کلي کې د دوو کورونو ترمنځ نښته شوې ده، کسان ټپیان شوي دي. د سره غږېدلی شئ؟ زه یوازې د ماشومانو په اړه خبر اخلم. سمه ده اصلي، مهرباني وکړئ ووایئ. له پیښې نه خبره شوم سردار وروره، ومنه شو کړه چې هلته درشم وروره. تا څنګه یې؟ ځان دې سنبال کړه. پیښه موږ څار وروره، انشاءالله چې یاسین زر تر زره ژغورل کېږي. اصلی ته ښه یې؟ ما ته د دې ځواب راکړه. ښه یم وروره، دا دی ښه یم. شاهین نشته، شهید شو، خو زه ښه یم. اصلی د ماشوم د تښتولو خبر دی. بله بابای آورم. لور می تختوی. لور مو بزگونی. آرام اوسی. لور مو چوک دا اولی تختوی. لور می غرط بیایی. پس از مانی پلوری. لور می لحت روستا دیره وڑا دا. خوان می پتوی که ده زون نلرم. دوخ ده لپارم رستا بکی. سما دا آرام اوسی. آرام اوسی. هی چوک پا غی جلی سنشی که ولی. ما ته زر تر زر د خپل کور پته راکئ. د شنې درې کلي کې د محسن کور پوښتنه وکئ، ټولو خلکو ته معلوم دی. مورې دروازه را ماته وی را ورسیږئ. څلی رشته او دش ډاله، عاجل د شنې درې کلي ته لاړ شئ، د ماشوم د تښتولو خبر دی. چاردا کلي کې چې کومه پېښه شوې ده، موږ هلته د مرستې لپاره ځو. خیر کې خدایا. اصلي څه خبر را ده؟ په یو کور کې لوره او موري سر کړي، غواړه چې لورې په سازمان وپلوري. لږ پاته چې لورې وتښتوي، ټولې امنیتي ډلې په دنده کې دي. سردار وروره، کوم کلی دی؟ د شنې درې کلی دی وروره. مرشا هغه کلی ولسوالۍ ته نږدې دی. اصلي
د جلای مور ته وایه چې خپله لور پرېږدي وتښتي او ځای کې ځان پټ کړي. موږ ورځو، سمه ده؟ زه جنرال سره اړیکه نیسم چې موږ ته یو موټر راکړي. سمه ده. آرام اوسه، لور ته دې ووایه چې وتښتي، چېرته خپل ځان پټ کړي. لورې وایه وتښته، چېرته ځان پټ کړه. زه تا نه پرېږدم مورې. تلیفون دې لور ته ورکړه. خیر دی، موږ وژغورئ. سمه ده، آرام اوسه. نوم دې څه دی؟ الیف. الیف، اما ته ښه غوږ شه. ګوره، څوک چې راځي هغوی ستا مور نه غواړي، هغوی ته غواړي. نو تلیفون ځان سره واخله، له نږدې کړکۍ نه ووځه او له هغه ځای نه زر وتښته. وتښته لورې، وتښته. ځان نه وژغوره، زما په اړه فکر مه کوه. زر کوه، وتښته، زر کوه. دروازه خلاصه کړئ، دروازه خلاصه کړئ. بله خورې، زه ووتم خو هغه م کور ته دننه شو. مور مې کور کې ده، زه ډېره ډارېږم. سمه ده، مه ډارېږه الیف، ستا ژغورلو ته کسان راځي، خو لږ وخت نیسي. الیف، سمه ده، ته باید ځان پټ کړې. مور ته دې هېڅ اندېښنه مه کوه. هغه روان دی، زه څنګه وکړم؟ هلته مه ودرېږه، زر وتښته، هله زر کوه. الیف، زما غاورې، الیف، الیف، څه وشوه؟ ځواب راکړه. بله خورې، وغورځېدم خورې، وغورځېدم. هغه سړی را سمه ده، وتښته، زر وتښته، ځان پټ کړه، چېرته زر کوه. خورې، د خپل ګاونډي غوچله کې مې ځان پټ کړه. سمه ده، غږ دې مه وباسه. سمه ده، د باندې را ووځه ځلی، که پیدا نه کړې قسم په خدای چې وژنم دې. د باندې را ووځه. خورې، غوچلې ته دننه شو. آرام اوسه الیف، غږ دې مه وباسه، آرام اوسه. هغه تا نه شي پیدا کولی، لږ نور هم صبر وکړه. عسکر په لاره کې دي، ته زر ته زر ژغوري. سردار اورورا دوام مرکز لید. آقا جلیزان پا غوچه لکه پت کرده. خو آقا سردار اور پسیده ای. خوری لاړه، آرام اوسه الیف، سمه ده، آرام اوسه. ډیر شکر. اړیکه پرې شوه اصلي. خوری الیف، څه وشول؟ تلیفون را نه وغورځېده. خوری، رزیلا، رزیلا، به شرف را تو وایت تو کی؟ لکه چه اگر رزیل به شرف بشیرته؟ پام که وچه حق جلیت تا سوانه وای کننو. رزیلا به شرف. ډاکټر، ته یې مور ته ورشه، زه یې لور پسېځم. اسامه ته ورشه.
ماشا اموري بي وشا شبه اخوان اخنا بكا وحالات خبه هغا بشرف جلی تختواله اصله جلی نشرا تختواله ایده سردار او روز مالا مالا دست بشول اما ما تیر وطن وکڑا زما طول فکر شاینده دی گرگان روڑی هم نشتا ریختی امور دی چرته ده مورمی دی پلار زورا بلو نشوز غاملی دیره سختان رو غشوا زه وڑا وما چه غم نشوا او دی ویل چه پلار ده تا پس از من پلورولی کوي جلای لکم نو ودخته ته مفلارا ده غو زوره ول میونه شس غاملای ته له ونه شبه ها ته باید ډیر ته سر کام ته لاړه شه بیرته نزم پلارا چه و می وژن ډیر به خوي ته وز ما په وړاندې ودرېږي ها بل زل داسې خبرې ونه کې قانون قصه په خوي مردار وم ده آرام اوسه ته سره ول پلاری ها بس کلاس می خوشه کا ته نو څوک ها دا شاهین دی اسکر دی د سنگوریانو له دل نه دی کانا داسه ده وقتا با دی بیلی و کانا استرائی مشه پخای راغلی دجله زیو بیچارا کلی والیو تل سازمان نتخته دلی ستا ساتنه بچوک وکی زتری ساتنه کوام زمانه گرانه نو زل شاهین سره ولس والی تا زمو پلارا سیمکی حالت سنه ده د جمال کسانو سیمه د کنټرول لاندې راوسته ده د جګړن لپاره چمتو والی نیسي دا ځل د دولت زور پرې نه رسېږي اسکار به پرته له دې نه چې شاته وګوري له دې ځای نه به وتښتي هو بیا به وګورو چې څوک خپل شاته نه ګوري او تښتي خو اندېښنه مه کوه لورې ما ته یوه ښه لاره معلومه ده له هغې لارې به ټول یو ځای ځو ښه ده زر کوئ چې ځو سمه ده ځو ته به اصلې ته ورسېږي زرکاوا ته څه کار کوې بشیره کاروبار لرې زما غوندې یو بیچاره سړي ته به څه کار وي هر کال چې راته پیدا شي زه یې کوم څوک نشته صبر وکئ مرسته وکئ دا چیغې څوک وهي څوک نشته خیر دی مرسته وکئ غږ له اخوا راغی مرسته وکئ خیر کړې خدایه ته خو ماشومه ده پام کوئ کیدای شي چې لومه وي کیدای شي چې د جمال کسان دلته وي صبر وکړه سمه ده صبر وکړه خیر کړې خدایه ده خو ماشومه ده سمه ده مه ډارېږه خاتم شو وژغوره شوې زه یې وتښتولم وروره غوښتلې سازمان ته مې وسپارې ته چا وتښتولې ګرانې ها ووایه ته چا وتښتولې ګرانې هغه پېژنې هغه وتښتولم هغه سړی وتښتولم پلارا داسې مه کوه کاکا خیر دی زارۍ درته کوم غلی شه جلی ته خات مه شوې څوک یې خیر دی ما وژغورئ زه بشیر یم جمال ته یو پیام لرم ما ته یې ووایه لورمې سوریې کې چې کوم کمپ دی له هغه نه تښتېدلی ده د سنګوریانې او عسکرم ورسره دی کاکا ما پریده چه لانه شم خیر دی پریمینه چه لانه شم غلیشو جلائی فکر می شاین دو ایلیف زمالا ملا پا دام که ولویده تیر وطنه می وکڑا زلال خوری خپل زن می حس کرا نشم بخلائی ستا فکر حسینم شاین خراب کرای دی شای زما فکر دیر خراب کرای خوری بس دی اصلی نور نو مجاره ما خغلی یوسف ته خبر ورکړی و هغه نه و راغلی پر اختیا هغه نه و راغلی اصلی راغلی و ستا حالت یې ونه لیده تا ته به یې کوم درمل لیکلي و که نه
یوسف ماته د واده کولو وړاندیز وکړ. ته رښتیا وایې جلۍ؟ هغه غواړه چې سمدلاسه واده وکړو. خو زه یوسف سم نه پېژنم. همدارنګه زه شاهین، شاهین نوی شهید شوی خورې. په داسې حالت کې زه پریکړه دې زر وکړه، له هغه ډاکټر سره واده وکړه. ته اوس د شاهین په اړه فکر کوې، خو که هغه له تا سره مینه درلوده نو اوس به درباندې داسې حالت نه و راغلی. که شاهین دلته وای، زما څنګ کې وای. زه له شاهین سره ډېره مینه لرم زلال خورې، زه له هغه نه پرته ژوند نشم کولی. زر کوئ، مخکې شئ، مخکې شئ. قطار کې ودرېږئ، په قطار کې ودرېږئ. زر کوئ، دا وسلې به سیمې کې دولت ته ډېر زیان ورسوي. ها خیرونه که چې زما کوم کسان دي، هغوی به په دې وسلو سره ګډوډې جوړې کړي. رښتیا وایې؟ زرکوی، زرکوی په قطار کې ودرېږئ. زرکوی قطار کې ودرېږئ. زرکوی، زرکوی ودرېږم دلته. مژړی، مژړی قطار کې ودرېږئ، ودرېږئ. کله چې جمال قومندان خبرې کولې، تاسې به یوازې غوږ نیسئ. که چا وژړل، سر یې پرې کوم. رزیلا، آفرین دی ویلی، آفرین. آرام اوسه. ټولنه به خسر تیری جوړ شي. د ترکیې دولت ته به ډېر زیان ورسوي. زموږ اردو د هغوی له اردو نه ډېره قوي ده. وګورئ، دا د تاسې هم په اردو کې شامل شوئ. زموږ د سرتیرو شمېر به 50,000 ته ورسیږي. هغه وخت بیا د ترکیې دولت له موږ نه ډارېږي. تیار اوسئ، په نږدې وخت کې به د جنګ ځای ته لاړ شئ. تاس خودوی وینه کنه، چاچه دی دوی دیر کسان و وجل آغا تا دا چاڑه ورکو. داسه شایده تاس پوهی گئی؟ زغوارم چه خپل کورتا لارشم کاکا. خیر دی، مخپل کورتا ولی گئی. دلتا راشه، دلتا راشه. په دې مانا چې ته خپل کور ته ځې؟ ها، ته نه غواړې چې سرتیری شې؟ ها نه کاکا، کله چې زه لوی شم غواړم چې عسکر شم. ها، په دې مانا چې ته غواړې عسکر شې؟ ها، ډېر ښه، ډېر ښه. ځه لاړ شه خپل کور ته، لاړ شه. ځه هغسې، لاړ شه. ځه هله، ځه کوه، لاړ شه.